سلامونه او نیکی هلی د هیل اکاډمی درنو لیدونکو ځل بیا خرغلاست بیا هم د تیر درسونو په دامه نن د مایکروسافت ورک پروګرام ورسته برخه یا ورسته درځ چې تاسو در وړاندې کوو او په دې برخه کې مو لکه څنګه چې په تیر درس کې مو تری یادونه وکړه چې د پیج نمبر او همداراز کوم عدد چې په ورډ کې لیکو هغه په انګلیسي لیکل کیږي دا غواړو مثلا په پښتو یا دری کې چې کوم الفبا ده ته په مو مکړی وي چې د انګلیسي الفبا د انګلیسي توري او د پښتو توري چې دي سره فرق کوي نو په دغه توګه مثلا زه غواړم پیج نمبر مې اکثر خلک دا ستونزې لري چې مثلا مکمل ډیزاین کمپوز یا هر څه کوي او په اخره کې نه پوهېږي چې دا پیج نمبر څنګه پښتو ته واړوي نو زموږ نننی درس دغې برخې ته اختصاص شوی ده خدای دې وکړي چې پام ورته وکړي او یو څه ترې زده کړي بیا هم زموږ د ورډ ډاکومنټ پرانیزم کله چې مو د ورډ ډاکومنټ پرانیسته دغه فایل ټپ ته راځئ تر دې وروسته آپشنس برخې باندې کلیک کوئ دا چې مو کلیک وکړ تر دې وروسته راځئ اډوانسډ ته او په اډوانسډ کې دلته راځئ مکمل دا سکول لاندې کشکوي آخري برخې ته دلته وګورئ نومرل دغه برخې ته راځئ منځنۍ برخې ته وبخئ دلته چې راغلی نومرل کې نومرل یعنی دغه شمیري زدار چې تاسو کوم غواړئ دا څه رقم اوسي په دې رقم دلته راځئ هندي ورته انتخاب وئ هندي م چې انتخاب که زموږ د سره کار نه چې هلته عربیک لیکل شوی سیسټم کانټیکټ سره رقم اوسي خو زموږ پښتو عادات پکار دي دلته به ورته هندي انتخابوئ هندي م چې انتخاب که دا کولی شي او بل منس نیمس غواړي عربي نومونه اوسي که انګلیش اوسي مثلا دا ورته یم دا په همدې شکل د سره کار نه لرو موږ ه اصل برخه دغه هندي ده ورته وایم چې اوکې تر دې وروسته مثلا دلته وګورئ لومړۍ صفحه په څه شي لیکل شوی ده په د چیشل رقم په دریا پښتو عدادو باندې هم دا رشان دا برخه هم ګوري کنټرول پی کې هیډر مو هم پښتو شوی دی نو په دې توګه مې وشو کولی چې د خپل دغه د کمپیوټر د عدادو لپاره ژبه چې پښتو ته یا په حروف یې د دغه عدادې په پښتو واړو نو دا مو له کوم ځای څخه وکړو بیا تاسو درښیم فایل ته لاړو آپشن په آپشن کې بیا اډوانس برخه دلته منځنۍ برخې ته راغلو دلته مو هندي انتخاب کړه همدا او که چیرې مثلا بیا بل وخت ضرورت مثلا تاسو کمپیوټر کې غوښتل مو انګلیسي عدد ولیکي دا خو اوس مکمل آپشن تا خپله سیټنګ کې ورته ولیکي چې زه غواړم پښتو ولیکل شي او انګلیسي دې ونه لیکل شي عدد البته نو په دغه شکل کې چې چیرې غواړي هغه بیرته انګلیسي ته وړل ته راشي سیسټم انتخاب کړئ چې سیسټم کوم څه انتخاب کړي هغه دې وځي اوکې بیرته اوس وګورئ مکمل عدد په انګلیسي واوخته نو دا برخه یا دغه اړتیا چې وه تقریبا ډېر خلک ورسره ستونزې لرلې خدای دې وکړي چې ورباندې پوه شوي څه دا له دې برخې څخه کولی شو دا ترسره کړو بیا هم د ورډ پروګرام په پای کې غواړم یو څو برخې چې د دې کورس په لړ کې رانه پاتې وو یا پام مې ورته نه و شوی چې تاسو در وښیم هغه برخې بیا هم راځلته تاسو در ښیم ورډ ډاکومنټ پرانیزم دلته څو برخې وي په سیف کې مثلا سیف از ورته وایم دا ډاکومنټ غواړم بل چېرته سیف کړم براوز مې ورته وویلې په دغه صفحه کې زما کار دی دلته څه کیږي ګوره که چیرې مثلا تاسو په ورډ پروګرام یا په ورډ ډاکومنټ کې یو څه ډیزاین کړی وي مثلا دا غواړئ بل چېرته پرنټ کړئ تاسو پرنټر نه لرئ وړئ مثلا کومې مطبوعې ته یا کومې عکاسخانې ته هغه پرنټوئ هلته چې زه مثلا هغې در پرانیزي چې وګورئ اتمن تغیرات په کې راغلي اوسي ځکه شاید د هغه د ورډ ورژن فرق وکړي د هغه د ورډ هغه سیټنګ فرق وکړي لکه چې تېر درس کې مو ویلی چې مثلا حروف یا عدد په پښتو دري ولیکل شي انګلیسي ولیکل شي څنګه شاید یا بل څه سیټنګ دغسې اتمن بې نظمي په کې راځي نو بیا هلته خو وخت نه لرئ یا څوک اجازه نه درکوي چې د په کې ډټو کې بېرته هغه قسم ونې راولی بل رقم یا که بېرته هلته سل جوړ اصلاح کتاب په کمپیوټر کې به اصلاحي هلته به ونه اوسي نو د دې لپاره دلته به راځئ کله چې دا سیف کوئ یعنی یو خو سیف شوی ده بیرته راځئ سیفز ورته وایي سیفز کې دلته وګورئ فایل ته راغلی څه ورته وایي سیفز په سیفز کې براوز باندې کلیک کوئ دلته مثلا غواړئ په همدې نوم یې سیف کړئ سیف که په بل ځای هم چې په همدې نوم یې سیف کړم رانه غلط نه شي بیا دغلته په دې برخې باندې کلیک کوئ دلته وګورئ پی ډي اف ورته انتخابوئ پی ډي اف څه معنا یعنی دغه فایل د عکس په رقم یا کټ مټ په همدې رقم چې تاسو کومې لاسونې پکې کړي یا ترتیبات پکې جوړ کړي په دغه شکل دی راځي او تغیرات پکې نه راځي یعنی که هغه هر چېرته په هر پرنټر کې که
هر جی تی وی سی او هر شرطه پرنٹ کی هغه په کوم رقم چتا ته په کمپیوټر کې درخار کېد په همغه رقم پرنٹ کیږي نو پام وی ک هر څو سی کا دی و سی مهم و سی انا او چغواړ پرنٹ کی یا بل کمپیوټر ته انتقال کړي نو هغه په پی ڈی ایف شکل سیف کړو دغه پی ڈی ایف بیا بل چاته ور کړی چې هغه په کې لاس وهنه نیم نشي کوله او یعنی د اکس پر رقم و سی نه سو په کې لاس وهنه کوله شنه بل څه فقط یوازې ورته ګوري لولي ک چاپی کړ چاپی نو پی ڈی ایف کله چې مکمل دغه ډیټا یا مکمل ډاکومنت یا چپټر کا هر څو وزو دا ټول کارم پکې بشپړ کړ او خبره فائنل شوه نو تر هغه وروسته غوښتم مثلا چاپ ته وسی یا بل څه خبره کړی نو پی ڈی ایف ته بیا اړوي پی ڈی ایف ورته وای کوم ځکه مثلا د ډیسکټاپ مخ ورته وای چې سیف کله چې مو سیف ورته ویلې زه پی ڈی ایف ریډر لزان سره لرم په کمپیوټر کې ماته هغه پی ڈی ایف ریډر کې راته انتخاب خلاص پرانیستل کیږي درته خی چې دا په دې رقم دلته وګوري پی ڈی ایف ریډر کې راته پرانیسته چې په دغه رقم فایل دی دا او دینه وروسته دا که هر چا ته ورکوم هر کمپیوټر ته وړم د خدای دیو کې چې هر کوم تغیرات یې پکې راوستي وي یا لاسونې پکې کړي وي هغه نشي کولی چې په د کیو کې مثلا هغه که مثلا فونټونه ونه لري فونټونه هم په کمپیوټر کې انسټالېږي د کنټرول پنل لارې هلته ځئ فونټونه کولی شي اضافه کړي ځینې برخه هغه به هم تاسو ته در وښایم نو مثلا فونټ نه لري که هغه سره فونټ ونه اوسي هلته هم ځینې تغیرات تاسو در ښکاري پکې خو که چیرې پی ڈی ایف ورکې که خدای دیو کې فونټ ونه لري ورژن فرق وکړي سیټنګرس فرق وکړي او چې تا کوم رقم پی ڈی ایف سیف کړی وي دا په همغه رقم راځي نو نک په دې کې نه ایډیټ کېږي نه بل څه هیڅوک نشي کولای چې په کې لاس وهنه وکړي دا بند شو دا کار مې هم وکړ او تر دې وروسته مثلا دا زما سی وی ده یا بل څه ده یا مثلا دغه معلومات دي زه په کوم شرکت کې کار کوم مرکزي څنګه کې رانه غواړي یا غواړم دغه کارخانګي مې د استاد ته ولګم یا بل څه د ایمیل لارې لګي فایل ته راځي دلته ورته وای چې شیر په شیر باندې شیر از ایمیل په دې باندې کلیک کوي دلته وګوري د ایمیل لارې دا باید هغه صورت کې چې تاسو انټرنیټ سره وصول اوسئ یعنی غواړي په از اټاچمنټ یعنی د لینک دته ولیږي استاذ د ورډ پر رقم یې وګوري او که یا غواړي همدا فایل په پی ڈی ایف شکل ورته ولیږي که غواړي په پی ڈی ایف شکل ولیږي دا په دې برخه باندې کلیک کوي دلته وګوري ویلکم ٹو آؤٹلوک 2016 یعنی کچیر انټرنیټ پر لري د نیکسٹ نیکسٹ وای ور سره نخلیږي دلته یور نیم ستانوم سه د ایمیل ادرس د سه د پاسورډ او دغه شان ورته ورکوي بیا نیکسٹ راځي ورته انټرنیټ لارې کولای شي نو چې هغه شخص ته د دې لارې هم ولیږي نو دغه دوی برخې پاتې په دې کې چې دا مو هم تاسو ته در وپیژندل کوم یو اول چې سیف اس کې یا په سیف کې کولای شو چې دا چیکو پی ڈی ایف کا په بڼه سیف کو تر هغه وروسته شیر کی یعنی دا فایل غواړي د ایمیل لارې بل چاته ولېږي او تر دې وروسته هم ویلې چې فونټونه چیرته اضافه کوي شو مثلا زه راځم وین کی آر پرس کوم دلته لیکم چې کنټرول پنل د کنټرول پنل د پرانیستلو لپاره کنټرول لیکي کنټرول مو ویلې اوکې تر اوکې وروسته سکرین ورته غټوم دلته وګورئ دغه برخه کې فونټس لیکل شوې ده دا څه معنا یعنی له دغه ځای څخه کولای شئ چې خپل کمپیوټر ته فونټونه اضافه کړئ کوم فونټونه چې ټول مکمل دلته تاسو در ښکاري په ده باندې ما کلیک وکړ دلته وګورئ دا ټول فونټونه دي کوم چې ما اخیستي او که چیرې مثلا ته راځي نور فونټونه غواړئ پکې اضافه کړي مثلا تا په فلش کې یا موبایل کې بل څه کې راوړی د فونټونه د ځان سره راوړي دي او فولډر ته ځي مثلا فرض وکړئ چې دا فونټونه دي دا مکمل انتخابوي پرانیزي دلته ټول ته کاپي وایي کاپي چې مو ورته وویلې په دې برخه کې راځي مثلا دغه برخه کې کلیک کوي ورته بیرته چې وایي پیسټ کله چې مې اوسه کاپي کړي وي بیا مخکې مو ویلي وو بیا پیسټ فایلېږي نو پیسټ ورته وایي ټول مکمل فونټونه دلته اضافه کیږي او په یاد مو وي تر څو چې کمپیوټر ریسټارټ نه کړي په اکثرو کمپیوټرونو کې هغه فونټونه بیا په ورډ کې تاسو ته نه در ښکاري یعنی که چیرې دلته فونټونه مو اضافه کړل او که فونټونه مو کاپي کړل او دلته مو پیسټ کړل دا به بندوي خپل کمپیوټر به ریسټارټ کوي او تر هغه وروسته فونټونه به ستاسو کمپیوټر ته ستاسو په ورډ پروګرام کې پاورپوینټ کې هر پروګرام کې اوسي الله فونټونو څخه به کولی شي چې استفاده وکړي دا زموږ نننی درس چې د مایکروسافټ ورډ پروګرام یو بل برخه ته ځانګړی شوی و خدای دې وکړي چې یو څه مو ترې زده کړي وي تر بیا ښې چاري